باچا نظم عنوان دی زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. د خپل بېوسه وطن بیا تا ته اختیار درکوو، واک د خپل کلي درکوو، هم یې د ښار درکوو، حقدار د بولو بیا په لاس کې اقتدار درکوو، د یو بدلون په صداقت لوی افتخار درکوو، درپسې ځو روان یو لقب د سالار درکوو، رسۍ د عدل او انصاف تا ته دار درکوو، د حوصلې دوا اوس هم لکه بیمار درکوو، د مینې حد دی درجه درته د پلار درکوو. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. په دې سپېڅلې مقدسه خاوره جنګ ولې دی، د دې حالاتو په قفس کې ولس تنګ ولې دی، د دې غیسته وطن تقدیر داسې بدرنګ ولې دی، هر یو وګړی د دې وران وطن ملنګ ولې دی، د محبت نه د نفرت که دومره دنګ ولې دی، د هر چا لاس په خپلو وینو باندې رنګ ولې دی، د قلمونو څوکو کړی دومره زنګ ولې دی. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. ستا په زولۍ کې اچوو د امیدونو تخم، درنه ضیا نشي زموږ د ارمانونو تخم، په هر یو فکر په هر یو ذهن دی راخور ستا د فکرونو تخم، کرو به ځمکه د احساس د الفتونو تخم، د زړه په للمه غواړو ستا د کردارونو تخم، هر څوک راوړي دلته د خپلو مذهبونو تخم، لرې کول غواړي له دې ځای د ورونو تخم. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. په تورو ورځو کې د جنگ پړ ته اسمان دامن، په ځمکه جوړې کړي کوترې ماشومان دامن، ورباندې خپې کېږدي د پاسه دښمنان دامن، په مرۍ ناستې خودغرضه قاتلان دامن، یوړو له ځان سره هر چا ګور د ارمان دامن، کېږدي نومونه په بچو اوس افغانان دامن، ته ورته وکه په غوږونو کې اذان دامن. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. دا په مرمیو سورې شوي دیوالونه ګوري، دا په بارودو سوځېدلي مکتبونه ګوري، د بېګناه خلکو په خپو کې زنځیرونه ګوري، زخمي سجدې او شهید شوي جوماتونه ګوري، د خپل ولس په ډکو سترګو کې سوالونه ګوري، په دې سوالونو کې دننه ځوابونه ګوري. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. د دې نظام تکمیل پکار دی، بل نظام پکار دی، د دې تیارو خلاف باچا جدي اقدام پکار دی، د دې سپېڅلې خاورې قدر احترام پکار دی، چې وي صادق داسې رهبر زموږ د کام پکار دی، مبارزې ته خو د وسیله دوام پکار دی، د ولس خوب نشته باچا د دوی آرام پکار دی. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. د دې وران شوي وطن درد خپل که احسان به دې وي، که چېرته لاړې د نجیب غوندې ارمان به دې وي، که چېرته لاړې د نجیب غوندې ارمان به دې وي. ډېره زیاته ډېره